پښتنو کور دی او پښتانه راسه نه کوي. شین اسمان تندر کتلې او زه نه غواړم چې دا تندر دې بیا زما میلمه شي. کما چې زما عزت بالکل سریعام دی لام کو تدې تور مخې د لاسه بلامین دې کونډې شوي بلا بچی یتیمانان شو پردی کورن روان شو. چې دا بل نه لاس کټکې نو خپل سر به پتلګېږدې.